د پښتو ژبې سینیئر میوزیک ډایرکټر شوکت سرحدی د سختو مالی مشکلاتو سره مخ دی. د مشرق ټی وی سره خبرو کې هغه وویل چې د تیرو څلورو کالو راسې بیروزګار یم او د امروزه خرچو توان نه لرم. حکومت دې زما سره مالی مرسته وکړي چې د ژوند چارې روانې کړم. زه د دې عمل فنکار پاتې شوم. زما نوم شوکت سرحدی دی، میوزیک ډایرکټر یم. رباب، گانا، کمپوزنګ، فلم، ٹی وی، ریڈیو سره ما شپېته کاله کار کړی دی او اوس بس په کور ناستو. نو کارونه هم دا او کارونه هم زموږ نشته دی، خرچو مرچو هم زموږ کنه. نو بس مونږ دا اپیل کوو حکومت ته چې مونږ سره سره ناسته قرباني کوي، نو زموږ به ژوند تېرېږي. ځکه چې کاریانې ورکوو، دا بیلونه دي د ګیسونو د بجلو، او بېروزګار یو، او فنکاران ټول خواران په کورونو ناست دي او ډېر بوره حالات دی. مهربانی کوي موږ سره ناسته ناسته قرباني کوي. او ما خو ډېر لوی خدمات کړي در عمل. زما جیو زوی مخکې پولیس کې هغه بیا شهید شو، او یو زوی مې دېره دا کلینک مینک دا ټیکنیشین مینیشن کوي کنه. او دوه زامن مې چې کوم دي هغه بېروزګاره دي، کار د هغې هم نشته دی. مخکې څه ناسه شي وجي او دروغ نه وایو، خو هغې نه رستو دا هیڅ نشته دی. او بس په کورونو ناست یو. او یاره زموږ خو تقریبا زما خو څلور کاله پنځه برابرېږي چې بس د عمر په لحاظ هم او نور هم داسې کنه. او نشته دی ملک دغه نشته، نه څوک ودونه کوي، نه څوک دغه کوي. بس خو چې په کوم مغزي بندیز بندیز دی، او فنکاران ډېر خواران خپه دي. بچې لري، کورونه لري، کرایانې ورکوي، بیلونه دي، ډېرې مسلې دي.